قاعده وایي چې کرکټ میچ سٹارټ دي خلک په یو میچ باندې شرطونه لګي. آیا اسلام د دې اجازت ورکوي کنه؟ د اسلام د جواری اجازت نه ورکوي. جواری حرام ده په اسلام کې. تاسو نه شرطونه چې لګي دا ټول شرطونه دا حرام دي او ناروا دي. ښه زنانه چې کله خپل ویښته ګومنځ کی او د هغې د ویښتو د ګومنځولو سره څه ویښته پرېوځي نو په دغې ویښتو باندې به زنانه بیا څه کوي؟ دویمه مسله چې ویښته خرڅول جایز دي که نه؟ نن سبا خلک په غټ قیمت سره اغالي. ویښته خرڅول خو بالکل ناروا دي، ناجایز دي. انساني اعضا خرڅول حرام او ناروی یوه. دویمه خبره چې زنانه به خپل ویښته دا ډېر د حیا او په پاک ځای کې یو طرف ته په ځمکه کې دفن کوي یا یو سایډ ته به ږدي، پټ پې ساتي، ځکه د زنانه ویښته دام عورت دی. پوهېږې؟ داسې نه چې بار د محلې په سړو کېږدي، که داسې چې یو محفوظ ځای په کور کې دننه هغې کې به ږدي چې د خپو د لاندې هم نه راځي. مطلب دا چې بې ادبي نه کېږي، ځکه دا د انسان اندام دی. ولقد کرمنا بني آدم، الله فرمایي انسان ما ډېر مکرم او معزز پیدا کړی. نو خپل نوکان او خپل ویښته دا به یو طرف ته دفن کوي چې په خپو کې هم نه راځي او دې بې ادبي هم نه کېږي او زنانه د هغې سطر هغه هم نه خرابېږي. ښه هغه ډېر خیال کوي. که جنازې ډېرې وي نو ټولې په یو جمع کېدی شي که نه؟ ټولې په یو جمع باندې هم کېدی شي. ډېرې جنازې دي، یو امام ودرېد او ټولو نیت یې وتړو، یوه جنازه وکړه، بالکل درسته جایز ده. خو بهتره خبره دا ده چې یوه جنازه د هغې جدا جدا نیت وکړي او په جدا جدا سلام باندې وګرځي. زمونږ اگزامز را روان دي، خصوصا دعا کې میاد ساتئ. په نومبر کې اگزامونه ځه الله جل شانه دي تعالی د محنت کولو توفیق درکړي او د هغې نه پس ته الله جل شانه تعالی هغه څه درکړي څه باندې ته خوشحالېږې. الله دې پکې خیر هم واچوي او الله دې ټول هغه خلک چې په امتحانونو کې دي الله دې هغه کامیاب کړي. د چا صحت کارډ په هغې کې هیراپیري کول یعنې چینجز کول او هغه خپل نوم ته راړول بیا هغه استعمالول جایز دي که نه دي جایز؟ بالکل ناروا دي، ناجایز. که هغې اجازت درکوي بیا هم ناروا دي. د هغې وجه دا ده چې دا یو قانونا جرم دی. او اوس څه ضرورت دی دې چینج کولو ته؟ اوس خو د هر سړي چې کوم NIC دی هغه تقریبا صحت کارت جوړ شوی، دغه ته ضرورت نشته. ښه یو جینیا د هغه وایي زه حفظ کومه او زه بالغ یم په خاصو ورځو کې، یعنې په ایام حیض کې د حیض چې کومې ورځې دي په هغې کې قرآن مجید زه چې حفظ کومه نو په خوله باندې خو ویلی نه شم ځکه ناجایز دي. او که یوه هفته زما په سبق کې قضا راځي نو بیا ما نه سبق هېرېږي، نو اوس په څه کومه چې دا سبق ما نه هېر نه شي؟ خبره داسې ده چې ضروري خو نه ده چې دا سبق ته په خوله باندې یاد کړي. په زړه کې دغه سبق اړوي څه نقصان نشته، نو بیا به نه هېرېږي. په زړه کې چې کوم څیز راشي بیا نه ځي. ښه سبحان الابدي الابد سبحان الواحد الاحد دا دعا په فیسبوک باندې ډېره زیاته وایرل شوې ده او د دې سره دا لیکلي چې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه ننن مې کرتا ننن مې زله الله جل شانه په خوب کې ولیدو او بیا وی کما په سلام زل الله جل شانه ولیدو نو زبر دا تپوس کومه چې جهنم په کم انسان باندې حراميږي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په سلام زلم الله جل شانه ولیدو او دا سوال د الله جل شانه نو وکړه. الله جل شانه تو فرمایل دا دعا چې څوک مې په هغه جهنم اور حرام دی. سبحان الابدي الابد سبحان الواحد الاحد وګد دعا ده. تاسو ما ویلي ګوره امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بخوب هم لیدلی، الله به په خوب کې لیدلی. دا دعا هم زبردست دعا ده، د الله جل شانه ثنا او صفت دي. خدا خبره کول چې په دې دعا باندې په انسان باندې جهنم اور حراميږي دا خبره درست نه ده. ښه پردي حقونه به جنت ته وځي داسې به نه رګړه به اول خوري که نور څیزونه ټیکو نو بیا به جنت ته ځي. خیر دی صحیح ده. چې پردي حقوق یې والي نو هغه جنت ته نشي تللی. ښه رګړه به خوري بیا به ځي. څه میاشتې وشوې زما د سر ویښته ډېر کمزوري شوي دي او غورځېږي م. د دې څه علاج دی؟ ویښته مې غورځېږي، د ویښتو علاج پکار. ګوره ویښته د یو څو څیزونو د وجې غورځېږي. یو دا چې کله انسان د معدې مریض وي ته پکې اوس ځان له ګوره چې تا ته کومه مسله ده. یو د انسان د معدې کمزوري نو د هغې د وجې ویښته هغه کمزوري کېږي او خېږي. دویمه هغه انسان ته د خانداني مرض وي. او دریم هغه دا چې انسان هغه جسم کې کمزوري راشي. او څلورمه خبره کم انسان چې خپله مني ضایع کوي د ده ویښته کمزوري کېږي او غورځېږي. صحیح ده. ځکه انسان بدن کې کمزوري راځي دې سره او کله ناکله دا ویښته دا چې کمزوري کېږي او سپینېږي او خرابېږي زموږ د یو بل نقصان د وجې نه. هغه نقصان دا دی چې کله ناکله مونږ داسې کوو چې لامبو که نه یا ویښته اینځو نو په دې کې دننه صابون د دنیا هغه ټریسس پاتې شي او د شیمپو هغه دننه هغه زک پکې پاتې شي او موږ بس هسې زر زر اوبه په ځان باندې
راواړو او پوره ویښته نه مږو، ویښتو له به زور هم نه ورکوې د حد نه زیات، او داسې به نه کوې چې په نیمه لوټه باندې ته ولامبې او بس ټیک شوم پاک شوم، دننه پکې صابون هم پاتې شي او ټول دا خلک مږي دننه. نو چې دغه د صابون د ذرات دننه پاتې شي د شیمپو ده، نو دا ویښته سوځوي، تباه کوي، ختموي. نو دې څیزونو ته خیال وکړه. لکه چېرته صحت کې د کمزوري، نو چېرته داسې ډاکټر سره مشوره وکړه چې هغه دله ښه شاندوی درکړي، او که چېرته دا نورې مسلې نو هغه بیا هغه مسلې خپلې برابر کړه. او کله ناکله نظر د وجم کېږي، د چا ویښته ښکلي بس د چا نظر پرې ولګي د غلط سړي، نو بس هغه ویښته ولې تباه او برباد کړي. نو ځان هم دموه، او د نظر دپاره بهترین د احادیثو مبارکه او دمونه هم درته ښودلي، او قرآن کې چې کوم آیت مبارکه د سورة النون کې اخري آیت وإن یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر ویقولون انه لمجنون وما هو الا ذکر للعالمین. دا وایي ویښته هم پرې دموه، ځان هم پرې دموه. ښه نظر ډېر خطرناک شی دی. د اودس په دوران کې که چا سلام وکړو نو جواب ورکولی شي، که نه شي بلکل ورکولی شي جواب. ښه رشتې پسې ګرځو خو غټ مصیبت دی، چې چېرته رشتې پسې لاړ شو نو څه نه څه ګړبړ پکې راوځي. څه وظیفه پکار ده چې دا رشته زر زر میلاو شي. ستاسو به نخرې ډېرې که نه، نخرې چې ډېرې بیا داسې خامخا ته اوس 14 نکاتو پسې ګرځوي، 14 نکاتو والا ښځه میلاوېږي، کوم یې ګینې کوم، بیا خود دا چلي. خیر استخاره وکړه چې کوم ځای کې الله جل شانه ستا زړه مطمئن کو، هلته تلل پکار دي. دویم دا چې دې آیت مبارکه زیات ورد کو د قرآن مجید، ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما. سورہ فرقان کې اخري آیتونو اخر رکو کې دا آیت مبارک. مدینه منورې یو کس ته هغه تپوس کړی دی چې په جرابو باندې مسه کولی شو که نه شو کولی. زمونږ په نسبت باندې احنافو په نسبت په جرابو باندې مسه نه کېږي، ښه بلکې مذاهب اربعه څلور مذاهب داري په جرابو باندې مسه هغه نه کېږي. احنافو او یا هغه فقهای کرام چې کوم په جرابو باندې مسه قایل دي، نو هغه جرابې یادې کمې جرابې چې هغه یا لاندې تلې د سرمني یا د پاسه نه د سرمني یا دومره پیړې جرابې چې هغه ځان ته اوبه نه جذب کوي، لکه داسې جرابې، نو بیا په هغه جرابو باندې مسه کېږي. ښه کولی شو. په دې نرو په دې عامو جرابو باندې مسه جایز نه ده. د سحر جمع چې ولاړی نو سنت کو کنه بیا د مانځه نه پس سنت نه، داسې مسله نه ده. ګوره سنتو لپاره خبر ده، سنت سړی په کور کې کوي، نبي علیه السلام به سنت کور کې کول او فرض به په جمعات کې کول، مستحبات او سنت خلک په کور کې کوي. دا طریقه ده. نور کې یو سړی اوس راغی جمعات ته عذر د وجې او جمع ولاړه او د سحر او سنت د نه دي کړي، نو په جمعات کې داسې ځای بیا وګوره چې ته د امام اواز نه اوري چې هغه قرائت کوي که نه تلاوت کوي، ته د امام هغه تلاوت نه اوري او هلته څه وکړه سنت وکړه. ځکه قرآن مجید کې آیت سورة اعراف کې اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. کله چې د قرآن تلاوت کېږي تاسو خاموشۍ سره هغه اورئ، ښه په توجه سره، د دې لپاره چې تاسو باندې الله رحم وکړي. دلته امام تلاوت کوي ته هلته خپل لګیې، داسې به نه کوې نه. که بیا داسې ځای نه په جومات کې نو پکار دا ده چې راشه د امام سره ودرېږه، د امام سره ودرېږه او په هغه تلاوت کې ما ته بهتر دا نه ښکاري ته شاته دغلته ودرېږه او بس سنت شروع کړي. امام تلاوت کوي تم تلاوت کوي. الله جل شانه قرآن کې منع فرمایي چې د قرآن تلاوت کېږي بیا خاموشه ودرېږه، بیا به نه کوې. دا خبره. بله خبره چې یاره اوس تا سنتو نه کړه نو بیا د هغې قضا شته که نه. اصل خو په سنتو کې دا دی چې قضا نه وي، د سنتو قضا نه وي. خو زموږ فقهای کرامو بیا لیکلي، نه قرآن نه حدیث، فقهای کرامو لیکلي چې احتیاط دا دی چې د سهار د سنت ته ترغیب ډېر زیات راغی، تعلیم په شریعت کې ډېر زیات ورکړی شوی دی چې یاره سهار سنت داسې، سهار سنت داسې، سهار نو پکار دی چې یاره احتیاطاً قضا راوګرځولی شي. ښه خبره ده. او څه ټایم یې قضا پکار ده، نو بیا چې کله نور راوخیږي د اشراق په وخت کې پکار دی چې سړی د هغې سنتو قضا شته نه، تاسو ته ما ووایي، خو بهتره دی چې سړی هغه راوګرځي. که راویې نه ګرځوي هېڅ نقصان نشته په دی کې. د سهار د مانځه نه فوراً پس په سنت نه کوي. بیا د هغې وجه دا چې بخاري شریف کې روایت دی، مسلم شریف کې روایت دی، نبي علیه السلام فرمایي لا صلاة بعد الفجر حتى تطلع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغیب الشمس. کله چې د سحر منځ وشي د هغې نه پس یو منځ هم نه کېږي څو پورې چې نور نه وي راختې، او کله چې د مازدیګر منځ وشي بیا یو منځ هم نه شي کولی څو پورې چې نور غیب شوی نه وي. دا صفا روایت په دې باندې موجود دی د بخاري او د مسلم. د هغې د وجې د سحر د فرض منځ نه پس په فوراً سنت نه کې. ما په خوب کې لیدلی چې د شاتو زه ډېر بهترین شات خورم، د دې څه تعبیر دی؟ نو شاید ښه شی دی. د دې مطلب دا دی چې الله جل شانه به تمامو امراضو نه تعالی شفا کامله عاجله دائمه مستمره هغه درکوي. ښه ښکلی خو د الله جل شانه قرآن کې فرمایي شاتو کې ما شفا ګرځول، شفا سیز ما ګرځولی شهد.
د انسان عورت چې کله ښکاره شي نو اودس ماتیږي که نه ماتیږي. دا د پښتنو مسله ده. ښه پښتانه وایي که عورت ښکاره شي نو اودس ترې ماتیږي. دا د پښتنو مسله ده، قرآن او حدیث مسله نه ده. ماشومان ګوډیګانې لوبۍ او دا خو بوتان دي. د خلکو ته ترغیب ورکړه چې دا بوتان کورونو ته نه وړي. ولې ترغیب ورکړم؟ ښه کوي چې کور ته ګوډیانې وړي. حضرت بخاري شریف کې روایت دی، حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما د ګوډیګانو سره لوبې کولې ځان له مې جوړې کړې وې او ما سره خپلې ملګري ناستې وې. نبي علیه السلام راننوته کور ته او هغه زما هغه ملګري وشرمېدې سیټ ته لاړ. نبي علیه الصلاة والسلام واپس وي تاسو کښېنئ خپلې لوبې کوئ. او ما ګوډیانې به نبي علیه الصلاة والسلام په مخ کې لوبولې چې ما سره وي. یو ورځ نبي علیه الصلاة والسلام ما چې کوم د کپړې نه یو اس جوړ کړی و، اس د کپړې نه، او هغې له مې وزرې کړې. نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل ای عایشې داسې دي اس ته او د دې وزرې. ما ورته وایي چې ولې سلیمان علیه السلام د اس وزرې نه وي؟ نبي علیه السلام وخندل چې ډېره هوښیاره یې. ماشومان یې هغې له پکار دي چې د ګوډېګانو سره لوبې کوي. پوهېږې بخاري امام بخاري رحمت الله علیه روایت نقل کړی، صحیح حدیث ته هیڅ شک پکې نشته. دا هیڅ بوتان نه دي. دا راته چا ویلي؟ او د دې فایده اصل کې دا ده چې دا ماشومان چې کومې ګوډېګانې لوبوي دا د خپلو بچو چې کوم د دې بچي به کېږي د هغې د تربیت یو ذریعه د اوس نه چلې زده کوي. دا د دې فایده ده. ښه صحیح ده. نو دا بوتان نه دي ګوډېګانې کور ته وړل ځئ. ټي وي چینل وغیره په دې چې کله اذان چالو شي او په جومات کې هم اذان چالو شي نو کم یو اورېدل پکار دي. د ټي وي دا اذان نه دی، دا خو ریکارډینګ دی. ښه هغه بند کړه، د جومات اذان به اوري. تاسو خلک صرف د ابو حنیفه تقلید ابو حنیفه منئ او صرف د هغه تقلید ولې کوئ؟ مونږ یې ځکه کوو چې هغه ابو حنیفه دی که نه. ته ابو حنیفه شه بیا په تا پسې درپسې شو. ښه ته ابو حنیفه جوړ شه چې د پېښور د 15مې صدۍ او د 2020 په یو عالم پسې زه ورپسې کېږم. د هغې نه ښه دا ده چې زه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تقلید وکړم. په هغه زما زیات اعتماد دی. د دې زمانې د سړي تقلید کې به هغه خبره منې هغه ته ښه ښکاري او امام ابو حنیفه ته بد ښکاري چې په هغه پسې ورپسې کېږي چې هغه داسې امام دی چې د هر مذهب امام د هغه تایید کړی دی. امام مالک رحمت الله علیه وفرمایل، امام مالک رحمت الله د یو زمانې علما دي، امام مالک صاحب او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. امام مالک صاحب رأيت رجلا لو كلمك عن هذه الساريه ان يجعلها ذهبا لقام بحجته. وما یو سړی لیدلی، امام ابو حنیفه یادو، ما یو سړی لیدلی که تا ته وي چې جومات ته پلر او داستن دا د سرو زرو ده نو په خپل دلیل به ثابت کړي. او امام شافعي رحمت الله علیه وفرمایل، امام شافعي رحمت الله علیه چې الناس عیال فی الفقه علی ابي حنیفه، دا ټول خلق په دینی مسایلو کې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خاندان دی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه که نه وی دی به ړانده شوي وی په مسایلو پسې. 14 لکه مسلې د قرآن مجید او د احادیثو نه راایستې او د خلکو ته یې پیش کړي دي. او سو امام ابو حنیفه داسې او د هغه تاسو تقلید کوئ. ولې کوئ؟ امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه فرمایل چې ما په خپل زمانه کې دونه متقی او پرهیزګار او چوت امام نه دی لیدلی کوم چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. امام ابن تیمیه رحمت الله علیه دغه صفت کوي. امام سیوطی رحمت الله علیه دغه صفت کوي. امام سیوطی رحمت الله علیه فرمایي کوم سړی چې د امام ابو حنیفه په هغه پسې خبرې کوي دا به دوه وجونه کوي. څو وجونه؟ دوه وجونه. یا به د هغه په مسله او په خبره باندې نه پوهېږي او یا به د هغه سره حسد بس درېیمه وجه نشي کېدی. دا لوی امام سیوطی رحمت الله علیه فرمایي اول من دون علم الشریعه ورتبه ابوابا ابو حنیفه. لومبی انسان چې دین اسلام چې کوم احکامات یې غیله ترتیب ورکړي او امت ته اسامي راوستي هغه ابو حنیفه دی رحمت الله علیه. ته ماته دا وې ته ابو حنیفه ولې منې او په هغه پسې ولې ورپسې کېږي؟ په تا پسې درپسې شمه ته ټول اوس فیسبوک کې ستا مولا ټول اوس فیسبوک کې ټول اوس ګندګي ګوري. زه د هغه تقلید و د امام ابو حنیفه تقلید پرېږدم د هغه دپاره. زنانه مقبرې ته تللی شي که نه شي تللی شي جایز دی ولا خو دا زمانه نه ده چې خپل کس ورسره نه څو پورې خپل زیرحم محرم زنانه به قبرونو له او مقبرو ته نه ځي ځکه بیا ترې هغه د پیر بابا نورې قصې جوړېږي. ښه که د یو ماشوم جنازې او پته نه وي چې دا ماشوم دی او ماشومه د نیت په څنګه کوو په نیت کې اوس فرق نه نیتونه ټول یو شان دي. البته دعا مسله کېدی شي چې اللهم اجعلها لنا که اللهم اجعله لنا دواړه ووایه. ښه خبره دا ده. زما زوی شوی دی او زما خواهش دی چې نوم ول ستا په خوښه باندې کېدم. یو ښه شان نوم چې ستاسو خوښ یې هغه راته ووایي. زما د ټول نه زیات نومونه چې دوه خوښ دي عبدالله او عبدالرحمن. که یو زنانۍ یو جینۍ هغه خپل تره ساتلی او د نکاح په وخت کې د پلار په ځای د هغې پلار د هغې تره یاد کړي نو داسې جایز دي؟ بلکل ناروا او ناجایز دي. بل ته نسبت به نه کوي، صرف خپل پلار ته به نسبت کوي. ښه بل د خپل پلار نه علاوه بل سړي ته پلار دا خپلې مور ته غلط نسبت کول دي. تاسو پوهېږئ په دې خبره. داسې الفاظ راته وښایه چې هغه د طلاق الفاظ خو طلاق پې نه واقع کېږي ځکه کله ناکله ضرورت راځي او داسې حالات راځي چې کله حالات راشي بیا ماته ووایه خو ضرورت نشته. حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها هغې وصیت کړی چې زما خاوند حضرت علي رضی الله تعالی عنه به ماله غسل لا کوي
او شرعي مسله دا ده چې د مرګ نه پس د ښځې د خپل خاوند سره رشته ختم شي، نو حضرت فاطمه داسې وصیت ولیکو. دا خصوصیت د حضرت فاطمه او د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ. لومبه خبره خدا ده کینې لکه کینې او مو درګه طبیعت خرابېږي سړی. لومبه خبره خدا ده چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ غسل ورکړي کنه دی ورکړي. دویم که حضرت علی رضی الله تعالی عنہ غسل ورکړي هم درسته ده. ولې د هر چا رشته ختميږي په کائنات کې پوهیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل چې د هر چا نسب او سبب هغه ختمېدی شي، خو زما د فاطمه د علی او د حسنین رشته چرتم نشي ختمېدی. نو ځکه حضرت فاطمه دا وصیت کړو زما غسل به مال څوک راکړي؟ حضرت علی رضی الله تعالی. نورم ډیر جوابونه دي بیا به چرته وي. یو زنانه تاسو کړی دی چې د حمل په دوران کې طلاق کیږي کنه او کیږي، یو عیسائی دا به بیا سبب وي. وصلی الله تعالی على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.